نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دانن منگا ڈسٹرکٹ مردان کے قاسمی کلے دے اور دا دیتا اجی آباد وئی دے اجی آباد کے دا یو علاقہ دا اور دے کے دا غریبانان دی خپل نالے چھ کما دا دا دی اپنی مدد آپ سرا پخی اور دا اگر دا سی مٹیم روڑی دا گیم روڑی خوز گورنمنٹ تا دا دا کوم پاس کوم چھ دا ڈیولپمنٹل سونا دا پاکستان یا دا کے پی کے یا دا ڈسٹرکٹ مردان کم پروگرامون دی دی تا دوی خو بالکل کار نہ کی او کار کئی نو دا اٹھونو مٹھونو دغه پسی گرزی بلکہ دا نالے پخول چی کم دی دا دا گورنمنٹ کار دے نو زو دے دا دی علاقے کم مشر دے ملک شوکت صاحب او دویم نمبر علی محمد خان کہ یو ایم این اے دے او یو ایم پی اے دے نو دا دی تا زو خواست کوم چی تاسو علاقہ کم دے کے لگیا ہے او کم کم دے کے کار کئی او دا دا علی محمد خان دے سر خواہ تا پٹیم دے او دا گئی باوجود دے دے طرف تو سر توجہ نور کئی او دا غریبانان لگیا دی دا پیسے لگے لگے راغون نکلی چندائی کلی دی او دا پچندو بندے دا کار روان کرے دے نو دا زدی تو پاس کوم کہ دے طرف تا متوجہ شی او دا کارونا مطلب دا دی او کی او دے سر بیماری خوم سے واقعی کی او دا بیماری سر سر راجہ دا تاسو تا اس دا یو کس سر منگا انٹرویو دا دین آلو چے دے بارہ کے دے کار بارہ کے دا دوی کم کار کئی دا سے طریقے سے رکھے نو تاسو نمر رشید خان وارث خان وارث خان تاسو نہ یو سو تا پوچھو نہ کم دا کار بارہ کے رہتا لگا سو کا کہ دا کار تاسو سنگ مطلب دا دی شروع کرے پچاندو بانے سوک دو گورے سمت روڑی سوک درے روڑی سوک یو روڑی دا کار روان دی سوک دلا سوک کو خدمت تی جاوش نہیں کی دی گلتا ہاں نہ دل تک گورنمنٹ والا صدا سے ادارے شتے کہ نہیں تھے معلومات دے دے کہ اگے کار کیا نہ کی مونگلے نہ نکڑے نہ تاسو سے درخواست برخواست ور کڑے دے کنے دے ور کڑے ڈیرو کسانو تا درخواست ور کڑے ہاں ددی سے مطلب دے ملک شو کچ چکم دے اگے ددی سے ایم پی اے دے او بل ولی محمد خان دے ایم این اے دے نو دا خلق دل تے چکر نہ دے والے تاسو دے علاقے تا ہٹولو تنگ اوٹو نہ تاسو ور کڑی دی کنا ور کڑی او چ اوٹو نہ ور کڑی دی او داگے بو جس تاسو سو تا پوش نہ کی مونگلا گیا وی سو پلانی راشی مونگ تو یو بولے سی مٹ والے دا پچاندو ٹول کار روان دی او پچاندو روان دی دا دور کار دی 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 دا خبر ریزن دے زین زینو کی دی کارونا کی او دا کم زیاد تر مطلب دا انفلوئنشل خلق نے دی یا دی دغت پروگرام ته نشی رسې دی او نه دوی ته دا پته شته چې په پاکستان کې خوم ډیولپمنٹل پروگرام چلیږي او هغه د دې نالو باره کې چې دا نالې مطلب ډرینیج سیستم پخی نو دې باره کې ستاسو خیال دی دا ولې دې علاقې ته توجه نور کی یز خو تاسو ته دا ویم لکه دې طرف ته خدا غوي لا کار دې دې غټه شروع کړي دې دې غټه دي حال نشته خی زه ما خبر دا دا غریبانان خلک او دې خپل ځان له شګه باجری ګراوړي دي دا سیمه څنګه دا څنګه مې ودا چې د یو را نیسو تیره بوری سیمنٹ راګه بل را نیسو کنه نو دا په دې باندې روان دي او دا مصری ولنګ بوند په پچاندو باندې دا ولنګ نور دي دا کدی روان دي دا خټور غریبانان خلک ته چې دوی سره لیک دا اندا شوی او دا لارو ته په شوی نو دي خلکو ته تکلیف نه جی او نو موږ دا کدا خاص کو چې دا ناری دي دوی ته دا داس دا ناری خوش وزار روان دي دوی پیسې پی ولګی دي او موږ دا خاص کو چې کدا دا رو فاتې کې ته یو بل ته پوس کوم کدا لارې پرس ک کچي او خرابي او دا کمی نالے مطلب پخی نشی نو دا دے با صدا سے نقصانات دی دا نقصانات دی خود را دیجی قرون تا دا نقصانی و بابا واتا دی بنیازون تا بے اوبو دی قرون بے خرون دی بل داری چیز دا کدل تا کی با ماش زیادی کی آئی دا بلا بچی آگے سر سر بیماری بای ملیریا وغیرہ دا ملیریا بای بیماری بای پلاوی گی دیتا لکتا خاص حکومتا چی مونتا پکی دا نالے پخا کی یا دا نور دا پکی کارو کی دی دی خلکو دا تکلیف ختم شی دیر دیر میرا ٹھیک شا تاسو تاسو سره خبرې کوم تل لګ دغه ماته متوجه شه تاسو نوم څه دی خادم علي خادم علي صاحب زه تا نه مطلب دی اوسو ته پوښتنه کوم دې جوابونه به مال راکې چې دا هم ماشاءالله ته ډېر یو ښکلې نه تاسو سره داسې خاص ګلکاشه خو په خپل مد اپنی مدد اپ باندې تاسو نه لای کوي او ډېر ما زه تاسو اپریشیټ کوم چې را تاسو کې دونه جذبه ده دونه دغه دی نو ملک ته داسې خلک په کار دی چې اغي د ملک په دغه کې کارو کی خو بلکہ گورنمنٹ ہم سدا سے ڈیولپمنٹل پروگرام نے سٹارٹ کری دی کہ آغا دوی تا مطلب دا دے ایڈ ورکی مدد کئی نو دا ڈیولپمنٹل پروگرام والا دا دل تے کم زمنگا دا طریق انصاف والا کم پروگرام چلی گی یا نور دا سے چلی گی
نو دا دلته چرته په نظر راغلی دی کنه که صرف اوټ لراځي نه جی دا صرف مالدار او خلکو خاله دی مالدار سره لاس امداد کی د غریبانو سره څوک نه کوي د غریب سړی مطلب دا دی امداد په دې معاشره کې علي محمد خان دا پټی زم صدا برابر ها علي محمد خان فاطمه محمد خان دا د دې کور نه غړ دا پټی د علي محمد خان دا ټول دا ستلې دي ها علي محمد خان چې ته په دروغ هم نه راغلی چې ربا دې زړه خپل کلی او سیدون کې مده کلی دي ها او دې خانه راغلی جی او دا خو مونږ بس خپل چاندو ماندو باندې کو یو تاسو سوال بل تاسو سوال ها ٹھیک شه دا فائنل کې دې باندې زه یو کنکلوژن ورکوم زمانوم دې ډاکټر نوشاد خان زه اسسټنٹ پروفیسر ایم ایگریکلچر یونیورسٹی پشاور کې او پارٹیکولر د روټ ډیولپمنٹ پروگرام چې کوم دې ایکسپرٹ ما دې باندې مونږه ملٹیپل پبلیکیشن انٹرنیشنل او دغه لیول لیکلی دي چې کم کلا دا نالې پرس کا پخې نینو په کم کا دا نالې پرس کا یا دا لارې مونږه لګ 16 فټ تور رسو یا مطلب دا دې 20 فټ تور رسو نو دې کورونو باندې دې ساسر وی دا نالے کا پرس کا پکے اس دا نالے رالا دا روڈ مطلب دے لگ کم شو نو کا پرس کا روڈ زیادتی نو دے خلکو تا دا دے سا پیدا دا دے غٹا پیدا دا دا چھے دے طرف کے کم ٹریفیکنگ کی گی نو آگا ٹریفیک چھے کم دے آگا بالکل یو صحیح طریقے سے رتی رہی گی ہو کنا دا لار مطلب دے بندی لاندے نے یو بیمار دے آگا را روان کر دے اچانک بل گاڑی پہ بل طرف نہ راہ گئے نو بیا دا گاڑی پہ دے تو نہیں دے وہ چرتے یا گٹ نہ نو جی نو دا با یو تکلیف ہی او پلگ وقت کے بمد ہے دویم نمبر خبر ہے کہ کون کہ دا نالے مکھ نو جوڑا شوی دا ز خپل مطلب دا دی دل تے جما پٹو دے او دل تے زے دے اگے ل زر زمرا دل دا نالے جی نو جوڑا شوی نو دل تے ڈیر گٹ تکلیف نو او ما گاڑی دے سائیڈ بند نہ رن بس بلکہ ما گاڑی ال تے او درول دے او ز دا غریبانان دی دی دا آواز چې کوم دی نو دا زه ګورنمنٹ ته رسول غواړم پارٹیکولر عمران خان صاحب ته زه خواست کوم چې کم سے کم دې خلکو لا سله سب مطلب دی سونه ډیولپمنٹل خلک چې دی او دا صرف په انفلوئنشن زمونږ ملک شوکت صاحب دی بل طرف ته زمونږ علی محمد خان دی نو دی خو ٹھیک ته په دغه کې ډېره ښه ڈسکشن کوي خو په پریکٹیکل فیلڈ کې دا ٹوٹلی مطلب دا دی فیل دی او دوی مطلب دی څه نه کوي نو عمران خان ته زه خواست کوم چې ویری سون دا الیکشن کو دوباره راغی نو زه دا وایم چې دا خلک په دې علاقه باندې بیا الیکشن نشي ګټلې نو دې خلکو ته زه خواست کوم چې تاسو لږ ځان یخ کې او دې علاقې ته راوننوځي او دا علاقه غریبانانو خلکو مدد وکړي تاسو له ګورنمنټ آف پاکستان کم بجټ درکړې دغه درکړې هغه بجټ په صحیح طریقه باندې استعمال کړي او هغه بجټ کم سے کم نورو ځان لا پې کورونه مو جوړوي یا چرته مطلب دا دی بزنس پہ مکوي نو دا گورنمنٹ آف پاکستان تا بیا دوبارہ زہ دے غریبانانو دا پر خواست کوم او دا خلق زی اپریشیٹ کوم دا دے واٹ قابل دی چہ دی پا اپنی مدد آپ باندے دا خپل مطلب دے کار کئی او گورنمنٹ مطلب دا دی دا سرا تپوس نہ کئی نو خدای دے مطلب زہ دا وہم چہ گورنمنٹ کم سے کم پکار دے چہ دے طرف تا متوجہ او کی او دا حکومی کار دے او دے سر با پاکستان ڈیولپ کی گئی او کہ پاکستان دا غریبانان پر اس کے ڈیولپ نہیں سی نو دی مسئلہ بدائی چی دی بیاگ لگانے کئی نور چور دگا بکی مڑی بکی نور دا سے مطلب دا دے کرائمز بکی نو دا ملک پا تباہی طرف تا لال شی نو دا زما یو سو الفاظو چی ما گورنمنٹ آف پاکستان تا پارٹیکولر عمران خان صاحب تا دا مطلب دا دے پاس کرو چی دا ویڈیو اگا اوگوری ایز ارلی ایز پاسیبل دا زمنګا علاقہ چې کم دانو دې ځای باندې کم سے کم د ګورنمنٹ افسرانو ته پکار دي چې راشي دا پریکټیکلی دا سایډ وګوري دا دې د قسمی علاقہ دا میاجی آباد وته وي د میاجی آباد سره دې پله دا کالونی ده او دا کالونی چې کم دانو دا نعمت خان کالونی ده بولې چې دا د نعمت خان جدادو هغه خس کړي دي نو دا کالونی دا غپ نوم باندې مطلب دے د نن ما کنسیډر کچ نعمت خان کالونی او دا کی چې دا سونه مطلب دے کیږي نعمت خان کالونی ته دی راشي او دلته دی کم سے کم د دې غریب خلکو आवाज دی ووري او د دې د پریاد دی ووري دا خو دون لکه د دې سر دون نه پیسې شته او ګورنمنټ لا پکار دی چې دغه پند کم چې خیراتی پند دی او دغه خیراتی پند نه مطلب دا دی ویل سه ورکړي نو دا زما یو سو خبر وی چې ما تاسو ته مطلب دا دی وکړې او دا زه نور خلکو تم شیر کول غواړم چې کم منسٹران دي دغه دي والسلام.